जमीन आजमात को कै और कै बलता ओ बद तक तो जाना ना हो लंडी को तलता ओ बद तक तो जाना ना हो लंडी को तलता। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مراد علی کاٹلنگ ما د پرواز ٹی وی لخوا اورن صاحب سره د پختو د فلم انڈسٹری دی وړ تکړه هنر من یو ډیر خولي اداکار دی وړ تکړه اداکار کامران خان په حوالی سره خبرې تر کول غوړم چې کامران خان چرته پیدا شه چرته لوي شو فلم انڈسٹری ته څنګه راغی او نن سبا په کم حالات کې جون تیری نو یقینا چې پروگرام ډیر زیات انټرسټینګ دی تر اخیره وګوره سم شپورس هم ستاله رته ګورم چته په کله راځي او ما با ته دې ګنده زه نه کله بوزي ډېر ضربه ته بوزما په دې خپل منځونو کې ما دم لګه دوا کوا قدرمنو کامران خان په سن 1960 کې په پیښور اشنغره کې پیدا شو بل ابتدائی تعلیم هم په پیښور کې حاصل کړ چونکې د فن اداکارۍ سره د اکټنګ سره د فلمونو سره ډېر زیات شوق و دغه شوق د خاطر هغه تعلیم نیمګړ پریښودو او د اف این آباد لاهور ته لاړو او هغلته په شینی پروډکشن کې کار شروع کړو په ډیرو فلمونو کې مختصر کردارونه وکړو خو اصل شهرتو ته د فلم بدماشي نه منم نه ملاو شو د دې فلم هدایتکار چې کوم هغه کیسر سنوبر صاحب وو په دې فلم کې بدر منیر مسرت شاهین او نعمت سرحدی لیاقت میجر اسف خان او نور ډیر زیات د هغه وخت سینیر اداکاران شامل وو دا غوی مخکې کار کول یقینا چې ډیر زیات ګران کار وو او کامران یو ټیلنټډ اداکار وو یو ډیر تکړه کس وو د دې وجې هغوی په دغه اداکارانو د مخې خپل فن مظاهره وکړه خپل ځان ښکاره کړ د دغه فلم نه بعد کامران خان ته د ډیرو فلمونو آفر وشو او په هغه کې هغه کار وکړو یا لکه دا ستا کور دی وکړه د محبوبې کلا ده خدای غر که موږ دې پرې تشکو کراوبشي خو ما ته وګوره چېرته کور کې ګوره الونه به نه یاره په دغه فلمونو کې بعضې فلمونه ډېر فحش او بېهوده هم وو خو بهرحال کامران خپل سټرګل خپل کوشش جاري وساتو قدرمنو زه به تاسو ته یو خبره وکړم کامران یو ډېر ښکلی پرسنالټي وو یو ډېر ښکلی شخصیت وو خو د هغه نه د خپل د هغه د شخصیت مطابق او د هغه د پرسنالټي مطابق کار وانغستې شو او همیشه په سیکنډ ترډ هیرو په کردار کې اغستې کېده به او هغه کار ته وانغستې شل مطلب ټایټل کریکټر یا چې کوم مین هیرو هغه کار په هغه باندې ونه شو ما غل خوړه زه درنه معافي غواړم په خپو د تپریزو معاف کړه خزه ټیک ته مړه دا ځل دې معاف کوما خو ګوري چې بیا لپاره په ما هیڅ چرشه کو نه کی زما د پلار نیکم توبه قدرمنو کامران خان د پښتون علاوه په اردو فلمونو کې هم کار کړی هغوی په قیامت سے قیامت تک فالح خان او نور ډیر بشمیر فلمونو کې کار کړی دی د هغوی د پښتو په سوپر هیټ فلمونو کې بدماشی نه منم ایش عشرت قلندر باچا د پیغلو باران ککی خان شمه چې بلیږي پتنګان راځي شینوګے زړګی اخره داغونه او نور ډیر فلمونه شامل دي قدرمنو کامران خان د سلو نه په زیاتو فلمونو کې کار کړی دی کله چې د فلم انډسټری د زوال دور شروع شو کله چې د پښتو فلمونو جوړېدل کم شروع شو نو کامران خان د فلم انډسټری نه کنار کوشي اختیار کړ او جدا شته او په خپل په لاور کې خپل یو کاروبار شروع کړ او تر اوسه پورې په هغه کاروبار کې مصروف دی قدرمنو دا و د فلم سټار کامران خان په جون باندې خبرې چې ستاسو سره شریک کړي قدرمنو کو ستاسو پروګرام خوښ شوی نو موږ ته د کمنټس په ذریعہ یا د واتس اپ په ذریعہ ویل شي او یا که ستاسو فرمایش وي چې په دې اکټر په زندګۍ باندې خبرې وکړو نو بیا هم موږ ته د واتس اپ په ذریعہ او د کمنټس په ذریعہ ویل شي اوس په دې نه زه اجازه غواړم هر شرط چې خوشاله او سعادت اوسه د الله پاک